السلام علیکم رونو څنګه له خیر دی خی وی ټیک ټاک خسور کې برابر وی رونو دا باج سمور دی د انایت کدی سره نږدې باجوړ کې دا یو کلا دا یو خایست قدرتی نیچرل بیوټی چې ورته ویلې شي رونو تاسو چې کوم دی زمونږه دا چینل ور سره سبسکرایب کړئ زیای ارباش په نوم باندې دا چینل دی تاسو ته به د باجوړ هر یوه ویډیو په ښه شان سره او په ښه ډېر ښایست سره ملاویږي ستاسو دپاره به مونږه چې کوم دی د میوزیک پروګرام هم کوو او یو دا ټیم را سره یو شعر دی وایي چې سبا احساس د بل د اوښکو وکړي سبا احساس د بل د اوښکو وکړي چا چې په عمر کې جړلی نه وي نو عزت مندو اللہ خوشحالہ آباد لرا اور چرتا چی ہوئی زمون کو زڑ کی وسی گئی زمون کا استاد بن دی وی چرا مین شا او دائم ساتھی اسرا توا اے زڑ گئے صبر کمایا نا اسرا توا اے زڑ گئے صبر کمایا نا اول بکلا کلا غم او اس میں دوتر شکر بندی پتی کروما اس میں دوتر شکر بندی پتی کروما اے جانان میں لوڑ زبون ڈکے یم مجبور اینا بس انڈل پخو کروما مجبور اینا بس انڈل پخو کروما او یا غم دې د زغم خبر نه دا او نن نو اور په پچو او چغو کلی خبر او وای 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 نور په پچو او چغو کلی خبر او زنده وګړه مسافر ته شو خار ز شو ما خار دې مور شچتا ولې راګي